अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू 𝐭𝐞𝐜 𝐸𝐴𝐬𝐵𝐻𝑒𝐻𝑒 इंस्ट्रक्टर मोहम्मद तलहा। په پریویس کلاس کې مونږ فنکشن اینڈ فارمولا کې ډیفرنس ویل چې په فنکشن اینڈ فارمولا کې ډیفرنس څه شی دی اینڈ تاسو ته ما ویل چې په نیکسټ کلاس کې به زه دا ډسکس کوم چې فارمولا کې دننه کوم دوه داسې کنسپټ دي. نو پای کې مونږ سره یو ریفرنس میتھډ دی یا مونږ سره ډایرکټ میتھډ دی. دا دواړه مونږ سره په فارمولا کې راځي. اینڈ تاسو ته خپه ده چې مونږ سره میثس کې چې کوم دی بیسیک اپریټر چې کوم دی هغه مونږ سره څلور دي. یو مونږ سره ایډیشن دی پلس، بل مونږ سره ملټیپلیکیشن دی اینڈ بل مونږ سره ډیویژن دی اینڈ بل مونږ سره سبټریکشن دی مطلب ماینس. ها دلته مونږ سره پلس ساين اینڈ دلته ملټیپلیکیشن ساين اینڈ دلته مونږ سره ډیویژن ساين لپاره مونږ دلته سلیش لګو اینڈ سبټریکشن ساين دی مونږ سره. نو دې کې مونږ اول ایډیشن ملټیپلیکیشن بیا به ډیویژن بیا به سبټریکشن کو. نو اول به دا مونږ ټول په ریفرنس میتھډ کو، بیا به ټول مونږ دا په ډایرکټ میتھډ کو چې دې دواړو کې څه ډیفرنس دی داسې خاص. اینڈ بیا ودینه پس مونږ بیا فنکشن ډسکس کو. خو فرست اف ال مونږ ریفرنس میتھډ ګور چې ریفرنس میتھډ څه شي دی. ریفرنس مطلب دی حواله ورکول، د یو سیس حواله ته ورکې به اوس بدل ته مونږ د څه حواله ورکو نو هغه مونږ ګورو. کله هم چې تاسو فارمولا سٹارټ کوئ که فنکشن سٹارټ کوئ نو ایکوال چې کوم اپریټر دی چې کوم ساين دی هغه مونږ سره مست دی. دا په فارمولا کې اینڈ دا په فنکشن کې هم مست دی. نو ایکوال ساين مولا ګولو اینڈ دلته نه ما په دې دلته ما ویلیوز لیکلي دي اینڈ دلته ویلیوز کې یو ما 17 ویلیو د بل مونږ 5 ویلیو لیکلي. نو ما په دې فرست نمبر ویلیو باندې کلیک کوم 17 باندې. نو دلته نه پکار دی چې مونږ سره 17 راغلی وي خو دلته مونږ سره راغی H4 and دا H4 ولې راغی and دا H4 دې څه شی مونږ سره H4 مونږ سره سیل ایډریس دی. دا ځکه مونږ سره راغلی H4 مونږ سره سیل ایډریس دی. H نمبر کالم دی مونږ سره and په 4 نمبر رو کې مونږ ته وی چې دا ډیټا تاسو سره پریزنٹ تا او تاسو ته مونږ ویلو چې د کراسینګ پوینټ اف رو اینڈ کالم از کالډ سیل. چې کوم پوینټ باندې رو اینڈ کالم کراس کیږي هغه پوینټ ته مونږ سوي ته مونږ سیل ویل کیږي. نو ځکه مونږ سره H4 راغی چې H نمبر کالم کې اینڈ 4 نمبر رو کې تاسو سره دا ډیټا پریزنٹ تا. دلته نو ما پلس ساين پلس چې کوم اپریټر دی هغه مې ولګولو. د دې نه بس اوس به زبل یو انسان سره پلس کوم دلته تاسو سره یو ډایرکټ انسم لیکل شي خو دلته مونږ ډایرکټ خبر نه کو دلته مونږ د ریفرنس کو. نو زبل دلته نه په دې باندې کلیک دلته مونږ سره راغی I4. اوس I4 څه شي دی او مکه دا مونږ سره سیل لوکیشن دی. خلک وی دا سیل نیم دی خو دا نیم نه دا سیل ایډریس دی لوکیشن دی. دلته مونږ سره راغی I4. نو مطلب دلته دی چې H4 پلس I4 مطلب دلته وته مونږ دا سین دی وی چې مونږ سره 17 پلس کته 5 سره دلته وته مونږ دا سیل شو کړی دی چې دا سیل کې کوم ډیټا دا به I4 سره پلس کې. نو چې زه څنګه انټر بٹن پریس کوم نو مونږ سره ودی انسر مونږ سره راشي. تدینه 22 انسر راځي بالکل پرفیکټ دی. هغه پکې نشته غلطی نشته پکې. تدینه بس ملټیپلیکیشن لپاره سیم پروسیس دی ایکوال اپریټر بولګي. دلته نه پتا سو په دې ویلیوز باندې کلیک کې 17 باندې مونږ سره موږ کرانګي H4 راغی مطلب مونږ سره سیل ایډریس راغو مونږ ته لوکیشن دی ان دلته نه ما ملټیپلیکیشن ساين ولګولو. شیفت 8 سره تاسو هم دا ساين راوستئ شي. شیفت بٹن به هولډ کین دا 8 بٹن سره مونږ سره سٹار ساين نازي ان تاسو ک نومریک کیپیډ تاسو په لیپټاپ کې نو تاسو ډایرکټ هم دا سٹار سمبل راوستئ شي. خو ک نومریک کیپیډ تاسو سره نه وي نو تاسو څه کولای شي بیا تاسو ملټیپلیکیشن ساين د شیفت 8 نه راوستئ شي. بیا دلته نه ما په دې سیل باندې کلیک کو نو H4 ملټیپلای I4 نو چې څنګه انټر کوم نو دا خپل کې ملټیپلای شو. دا رنګ کې چې ډیویژن کوم نو ایکوال ساين اپریټر ساين بولګي. اوس که یو کس وی چې سلیکشن خپل نه کوم ماوس نو کیبورډ په ذریعہ بسنګ سلیکشن کې چې تاسو ریفرنس یاد وي نو تاسو ایزلی د ملټیپلیکیشن ډیویژن کولای شي سبټریکشن هم کولای شي هر یو سیس تاسو کولای شي خو تاسو ریفرنس یاد وي. اوس ما ته پته ده چې دا موږ سره د 17 نمبر ډیټا په کوم ځای کې پریزنٹ ده په H نمبر کالم کې اینڈ په 4 نمبر رو کې دا موږ سره دا ډیټا موږ سره پریزنٹ ده. زه بدل تو لیکم H4 کیپیټل سمال څه خبر نشته ده که زه کیپیټل لیکم او که سمال لیکم ایډریس پته نه مراد نو دې کې دا کیپیټل او د سمال څه کانسپټ نشته ده. H4 مې لیکلو دلته مې ډیوایډ ساين ولا ګول ان دلته نه ما 5 خپل هم لیکل شي خو 5 مونږ خپل نه لیکو نو مونږ بدلته ریفرنس یوز کوو دلته نه با I4 لیکم مونږ سره I نمبر کالم and 4 نمبر رو کې مونږ سره ډیټا پریزنٹ زه چې څنګه انټر کوم نو مونږ سره 3.4 تن انسر بالکل پرفیکټ راغی. دا سبټریکشن کوي ایکوال اپریټر ساين دلته نه با تاسو چې کوم د ایډریس په خپل ولیکي H4 خپل هم لیکل شي ان تاسو ما تاسو وی چې تاسو دلته نه ډایرکټ لیک هم کولای شي ان دلته چې څنګه انټر کوم نو دې مونږ سره سبټریکشن وغیرہ هم شو. دا مونږ سره د ریفرنس میتھډ دې کې ټوله ما حواله ورکا څنګه حواله مې ورکا ډایرکټ متوي چې دا سیل مونږ سره دې سره پلس کا دلته وته ما نمبر نه شو کړی چې دا نمبر 17 پلس کا 5 سره نه دلته ما وته ریفرنس ورکړې حواله مې ورکړی دا. او دلته ډایرکټ میتھډ څه شی دی مونږ سره اوس په ډایرکټ میتھډ کې هم دا سیز نو کوم ډایرکټ میتھډ کې با زبر ساين خو لګوم ایکوال اپریټر مې لګول خو زه بدلته ریفرنس نه یوز کوم حواله ما نه ورکوم زه بدلته خپل لیکم چې 17 پلس 5
نو چې end رقم د دې آنسر هم 22 راغلی. دلته equal to 17 دلته ملټیپلای ساين and 5 and چې کله end رقم د دې نه ملټیپلیکیشن راغی بالکل دواړو کې صحیح څه ډیفرنس نشته دواړو آنسر بالکل سیم دی equal to and دلته نه غزو لیکم چې 17 divided by 5 نو دا موږ سره 3.4 ته راغی. and کزه subtraction والا وګورم نو subtraction والا هم د کرانګي equal to 17 and minus 5 بالکل دواړو کې صحیح ډیفرنس نشته دواړو آنسر موږ سره بالکل پرفیکټ راغی. خو چې کله لیټ سپوز تاسو ته ایډیشن کړی دی ریفرنس میتھډ هم یوز کړی خو ډېر هم ښه کړی دی. تاسو چې د ډایرکټ میتھډ یوز کړی دا هیڅ افیکټس دي لایک فار ایگزامپل تاسو یو غټ کیلکولیشن کړی دی ان تاسو ته یو کس وي چې دا موږ سره 17 نه دی دا موږ سره 17 نه دی ما غلطي کې تاسو 17 ویل دا 27 دی نو که زه دلته 27 ولیکم نو موږ سره چې ریفرنس چې کوم ویلیوز دي دې ته ګوري دا به ټولې موږ سره چینج خو ډایرکټ میتھډ به موږ سره چې کوم ډایرکټ ویلیوز دي هغه موږ سره چینج کیږي نه ریفرنس والا اتوماتیکلی ټول چینج شو ولې چینج شو چې دلته موږ ریفرنس ورکړو دلته که زه په دې باندې ډبل کلیک کوم دلته ورته ما داسې نه دی ویل چې 17 پلس کا 5 سره یا 27 پلس کا 5 سره نه دلته ورته ما سیل یاد کړی دی چې H4 سیل به پلس کې I4 سره که په دې کې څوک 1 لیک لیکي که 2 لیک لیکي دا به ته بل سیل سره پلس کې نو دا موږ سره ریفرنس میتھډ دی خو ډایرکټ کې ورته موږ څه ویلي دي چې موږ سره 17 پلس کا 5 سره اوس که تاسو دا ټیک کوئ دلته هم تاسو د دې په ځای به 2 کوئ 1 به ریموو کوئ 2 به کوئ کله هم ته دوباره ایډیشن کوئ دوباره دا کوئ څه مطلب یو فارمولا او که فنکشن او تاسو نه پکې غلطي وشوه اوس زه چې وایم دلته زه 27 دا کوم نو بعضې خلک به څوک دا به ریموو کړي ان دلته بیا ایکول ټو بیا به 27 and multiply 5 نو دا میتھډ موږ سره غلط دی دا میتھډ موږ سره غلط دی ټیک دی دا سټیپ صحیح دی خو مطلب دغه دی چې تاسو یې ولې ځان سره مطلب دونو د کوئ پروفیشنل طریقې سره نه راځي نو که زه دلته ډبل کلیک کوم فار ایگزامپل کله هم زه دې کې دا غلطي ټیک کوم نو زه په دې فنکشن باندې ډبل کلیک کوم داسې چې کوم ځای کې فارمولا فنکشن شوی دی هلته به زه هغه سیل باندې ډبل کلیک کوم یا به زه ډبل کلیک کوم یا به زه یو شارټکټ دی کې یوز کوم F2 موږ د سیل ایډیټینګ لپاره یوز کوو ان زه به دلته نه دا څه وکړم 27 به کوم تاسو داسې هم کولی شئ چې په دې سیل باندې کلیک کړئ ان دلته نه موږ سره په فارمولا بار کې شو کېږي اور 17 minus 5 نو دلته ما کلیک وکړو ان دلته نه ما 2 لیکلو تاسو دغه ځای نه هم ایډیټینګ کولی شئ همدارنګه تاسو خپل ویلیوز وغیرہ داسې پرفیکټ کولی شئ نو دا یو موږ سره ریفرنس میتھډ بل موږ سره ډایرکټ میتھډ دا یو موږ سره ریفرنس میتھډ او بل موږ سره ډایرکټ میتھډ نو ډایرکټ میتھډ هم موږ سم ټایم یوز کوو ان ریفرنس میتھډ هم موږ یوز کوو دا دواړه میتھډ تاسو یوز کولی شئ خو ریفرنس میتھډ زیاتره یوز کولی شو موږ دا تاسو زیات یوز کوئ که سم ټایم ته ویلیو غلط ولیکي نو هغه بعد کې تاسو چینج کولی هم شئ نو دا موږ سره ریفرنس میتھډ او ډایرکټ میتھډ نو تاسو ریفرنس میتھډ زیات یوز کوئ ډایرکټ میتھډ هم موږ سره سم ټایم یوز کیږي خو ریفرنس میتھډ ټول نه ښه میتھډ دی چې تاسو یوز کړئ ان دې کې چې کوم ایډیشن دی ملټیپلیکیشن دی بیا چې کله لارج اماونټ اف ډیټا وي نو بیا هم موږ ریفرنس دلته بیا نه یوز کوو بیا موږ فنکشن یوز کو دا موږ سره ریفرنس میتھډ ان ډایرکټ میتھډ همدارنګه تاسو ریفرنس میتھډ هم یوز کولی شئ ډایرکټ میتھډ هم یوز کولی شئ خو ریفرنس میتھډ تاسو زیات یوز کوئ که کله هم تاسو نه یو نمبر تاسو غلط لیکلی نو که بعد کې تاسو چینج کوئ نو چې څونه سټیپونه تاسو کړي وي ایډیشن اب اټومیټکلی موږ سره چینج کیږي ان بل به موږ د فنکشن بیا وي دلته موږ سره د ایډیشن هم فنکشن شته دی ملټیپلیکیشن هم موږ سره فنکشن شته دی نو بیا موږ ریفرنس میتھډ هم نه یوز کوو هغه بیا ولې موږ نه یوز کوو ځکه چې کله موږ سره لارج اماونټ اف ډیټا شي مطلب 1000 روز کې موږ سره ډیټا د ویلیوز دي ان که هغه زه ایډیشن زه کوم نو یې لپاره زه بیا ریفرنس میتھډ یوز کول کافي ټایم اخلي نو دې لپاره بیا موږ فنکشن یوز کوو نو د ایډیشن موږ سره فنکشن شته دی د ملټیپلیکیشن هم موږ سره فنکشن شته دی د ډیویژن اینڈ د سبټریکشن فنکشن دی کې موږ سره نشته دی په ایکسل کې ان د دې فنکشن ولې نشته دی ان شاء الله دا موږ په نیکسټ کلاس کې ډسکس کوو چې دې فنکشن ولې موږ سره په ایکسل کې نشته دی